پیام سلامونه ډاکټر شکیپی ابسیسیو کمپالسیو دیسارډر یا په امله استلکه مونږ ورته وسواس وایو ابسیشن چې کوم دی دا نغوختون کې سوچونه او فکرونه دي د دې فکرونه چې تاسو یې نه غواړئ ولستاسو ذهن تر راځي او دا فکرونه په ذهن کې د یو تصویر درامنستکی ډول عمل کوي کوم چې ډیره سخت د دا تصویر د ذهن لری کې او دا فکر د زهن اړیک د تا اوبسشن وای کمپلشن تکراری او غیر واقعي عکس العمل ده د ما فکرونو په مقابل کې مثلا ستاسو ذهن تر راضی شي لکه چې دروازه مینه ده بنده کړي او بیا یو تصویري ایجاد کیږي چې کله راتللي دروازه د دا خلاصه پریخي په د حالت کې چاغه ده بنده کړي او امدغه اوبسشن یا امدغه غلط فکر تا مجبوری کمپلشن یا عمل کولوت چې پورته شي او بیا او بیا و بیا دروازه وګوري. بس یو غلط فکر ذهن ترازی او دا غلط فکر تا مجبوری چې یو کار سو واره وکي. مثلا راست مينځي وای نه د پاکشوهه. بیا مينځي بیا مينځي بیا مينځي. ووس دا ډولونه لري. اوسې دي یا واس مختلف ډولونه لري. لمړی یوې اوسې دي. یا ابسشن اند کمپالسو ډسارډر چا مداوسه ماته سم مثال درک دویم یو ثه هاردنګ ډسارډر وای د دې نه معنا دا ده چې انسان ته ډیره سختي چيو شې د لاسور کی مثلا د یو نفر کوټه د غیر ضروری شیانو نه ډکه کړه کله چې ورته وای چې دا په درد نه خوري او د دې کوټې نه لری کانونر سړی په غوسه کې گیچنه دا ټولز ما په درد خوري په داس حالت کې په درد به نه خوري مثلا دیو عادی شي سره عادت کوي او غواړي هغه ور سره ووسي د داس خلکو چې هاردنګ دیساډر لري او تاخه ټول د بیکاره شیاو نه ډکی ولې دوی نشي کوي چې هغه خپل ټاک نه لري کی یي وغورسي ولې غواړي همشې د ځان سره وساتي دریم یو باډي دی دسمورفک دیساډر ده په دې کې انسان د خپل وجود په اړه غیر واقعي او غلط فکرونه لري اسالن یو نفر به ګوري چې ډیر زیات ډنګر دی ولیدا به وایي چې ولا زخ نور ډوډۍ نخرم زه فکر کوم زه چاغيم و اورره دلوګي مري تبيخي ډنګاري نه زه چاغيم یا یو نفر به ګوري چې بيخي ډیر به چاغې ششي چې به دريګوي څنګه وښخ کارم نو دا د خپل وجود په اړه غلط وسواس دي چې انسان پیدا کوله شي سړي بو وو چی فکر کوي چاغ د سړي په چاغي فکر کوي وڅ ته سړي به خقلي فکر کوي چې بد رنګ ده مثلا یو ناروغ ما تر ازي وي چې زما مخ باندې داني دی ډاکټر صاحب او داداني زخت دي دي زورتهم چې په مخ دي زداني نشته وای نشته په داس حالت کې په مخ دي زداني ني سلورم یو ټریکټلم نیاده چې دا د وختانو کشوله ويستل دي مثلا یو نفر عادت لري خپل ګيري باندې ا uh, ټول اوراس لاسوي یو او خپل د ګيري وختان وشکې یو وخت کې ګوري چني مې ګيري خپلش کولې یازن خلک عادت لري خپل وختان او کې لاسوي خپل وختان شکه یو وخت کې ګوري چني مې سره خپل کل کړه دام د وسواس یو ډول ده, ده ناروخي ده او ایکسکروټیشن دسارډر لرو چې په دې کې معمولا فرد خپل جلد یا خپل پسته کې شګي زنه دي چې خپل وختانشکي یا ماده غ خلک دي چې خپل پسته کېش کوي مثلا خپل نوكان خوري یا د خپل ګوتی پسته کې خوري یا هم چې د خپل لاس پسته کې کش کوي په دې شکل ځانته صدمرسی نو د دوی ډولونه دي د وسواس د خطر عوامل څخه دي ول وسواس یې وینسانته پیدا کیږي اول د هورمونونو غیر بلانسیت ده. کله چې یو فرد په هورمون کې ګډوډي را منست شي ځیني هورمون ډیر شي یا ځیني هورمون کم شي نو کېدای شي چې د توسواس پیدا شي نو هورمونی ماینات پکې مهم دي تر څو وکټل شي چې ناروخوبه د هورمون د غیر بیلانس یا د غیر توازن ستونزه نه لري دوهم د کورنۍ تاریخ چته ډیره هغه ناروغان چې په کورنۍ کې مور او پلار وسواس لري او د دې وسواسو لامل ماشوم ته د ډیر تشویشونه پیدا شوي او ډارول شوي نو کيده شي وسواس پزوانه کې هغه ماښوم تم پیدا شي مثلا د یو چا مور لزل لاس مينځي ماښوم خوګوري بل اخرې تيزدکی وزد د هم چده د مور لاسواره لاس مينزل د د پادت بدليږي او د عادت په وسواس بدليږي بل غیر نورمال توپ د طلاموس غوډي کې چې د دې مائناتم باید وشي سایکالوجیکاستون <سيكولوجيكا> زموږ معمول انداسي چې د خلکو ترومالی دي مثلا د جنسي ارخندوي اذیت شوی زکار توسواس پیدا شوی یا خلکو په ملنډي وهلي رښتن شوی په ماشوم ټوب کې یا وهل شبیبی یا ظلم پی شوی نو د دې عملم و سواس دو پیدا کوي او موهیتی عوامل معمولا استرپټوکوکل انفیکشن دی چې د یو رقم عفونت چې کله پیدا کیږي د مغزودې زیفوال لامل کېږي وینسانته د استونز پیدا کیږي او سره uh, د سترس ناداک uh, او غیر صحیح uh, طرز د ژوند دی چې کېږي uh, لامل یې انسان ته وسواس uh, پیدا شي یا هغه ووسواسرمانسته شي د درمان لپاره مختلف لارې دي لمړی لارې سي بي تي ده چې په دې کې د ناروغ عکس العمل باید تغییر شي د وسواسو په مقابل کې د دې ترڅنګ ائډنټیفای اگزګریټډ دی چې پاتې با اساسي مشکل و پی جندل شي او ناروغ پوکړل شي چې دا غو مشکل یا د فکر چې تل لري په اصل کې بېمانه ده او ناروغ تویل کې گی چیلنج کېږي دا فکرونه بنکی د هورینګ دصارر د هورینګ دصارر یا اغه اختلاف چې پاغی کې ته یو شی د لاسن شي ورکوي پدې کې معمولا د سی بی ماډل خستر کیږي او نفر ته چې د درس ورکول کیږي چې کوم شې ان خپل موهیت ناراضه چیر کړی دی دا ټول به ایمانه دی او ورته چدې درس ورکول کېږي چې څنګه د افریق لوکي چې دا شې اندښبل ژوند نه لري کې او پرابلم سولوشن تريننګ چورته وای یا د ستونزو د دل لمنځوړلو تريننګ ورته ورکول کېږي په باډي د سمورفک دسرډر کې هم چنان ډېر مهم مسایل دي مثلا د د فرد شخصي اړېبې باید پرمختګ وکړي چې ورته امپروو انټر پرسنل ریلیشن شپ وای او سوشل فنکشن باید ولری د ټولنی سره باید خپل ارتباط ډیر کی اا Habit Reversal Therapy همدا مثلا شیطان درته وایي چې لست زليلا سومینځ ته بیخ مينځه اد دینم کار خستل کیږي Acceptance and Commitment Therapy ده چې توو مانی استفاده فکر بيمانه ده او په مقابل کې و دريږي چې دام ډاکټر ان کاروله شي Family Education ده چې کورنۍ ته درس ورکول شي چې پری نگ دي د مریض یو کار سو زلي تر سره کی physical activity there. چباټ تمرین وکي سنکشي وکي ورزش وکي ترڅو ښه شي درملم شته ده درمل نوم کول شي یو انسان غټه واخلی دا غي لډلې دا صورت نارजिक انټي ډیپریشنټس نه کار اخستل شي مثلا سرټرلین چې تر 200 مليګرام په ورځ کې ناروخت ده ډاکټر لخوا ور کول کیږي لبا ته مطمئنی چې وسواس لري یو دا دوا د ډاکټر د اجازه نه پرته تاسو نه شي کارولې پوسیډي کې لمړین ایس اس ار ایس درمل دی ا د سی بی ٹی سره دوهم لائن چي وين فلگز سیندي چي د اس ان ار ا است خاندان ندي د کلومې پرامين سره چي تراي سيكليك انټي ډيپريسنډي پدريم تاکنه کې د کلومې پرامين چي کاريده شي او د د و سواس ناروغانو ته ا انټي سایکوټیک سم کاریګي کې چېرته په ابتدا کې سناراي س او ساراي اس نتیجه ورنکړه مثلا ډسپریډون ورکوای شي صفر 15 مليګرام ا دو یا تر 2 مليګرام پورې پورسکی او ډیپ برین سٹیمولیشن چې کوم ورته وایي چې په مغزو کې پیسمیکری الکترونیکي کې د ترسو د مغزو اهتزاز یا سیالې لېګل سری کې د غیلار نه هم غټه خستل شي نو پټوله کې دا او سیډي یا واسواسو